دخندام شما تمي ابوي خاندي وي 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 څه د پردي خبره ده؟ اوس را پسې ګورګوره مور را وړي اګز جبې او نری اوچکا اچا بکې دا غې نه خو په مالت کې خلک تنګ دي هغه دانه جبه چې ورپسې ده خلمدو دښمن یې یوازې کې د خپل دښمني خودۍ نه بکیا وای زموږ یا څه کې ماسکه او په مینه کې چې وینه تویه نه شي هغه د مینه نه و داس کا و دادو مینا خواله مینا شی چه لگر منصور کنت پا دارو درگی دا مجنون مینا تاو گورا چه خپل لیلا سر سمر مینا و باسا باسا زی بلا جوانده ای او تو برا بل پڑوله ای کینه ما دی خدای دا مازغو برا دلی بودی کم کلا بایی ما بی کنا دا سر می یو سلا کولا دا سر سر سی از هم ایک باز کارم یار خلالا دبل چاشو دا تا چاوی چی بودشا چڑی بچی دا خو بالکل ہو بہو گیا سیدی تو خپل خپلوان به یې سر ته ناست وي او درته به وي جرا کوي اوکې